د له مهربان الله پنهمان نن چهارشنبه ده د لندې پنځمه چې سمون خوري د کال 2000 شلم د نومبر له 25 مینیټو سره په مکر د دې مهال څو مهم خبرونو ته د بیگ ټلویزیون څخه ویاند زه محب الله مشال. د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي نړیواله ورځ په جوزجان کې د ښځو چارو ریاست او همپالنې موسسې لخوا ولمانځل شوه. د جوزجان د ښځو چارو ریاست چارواکي وایي په روان کال کې د ښځو په وړاندې تاوتریخوالی کم شوی دی. په داسې حال کې د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي نړیواله ورځ لمانځل کیږي چې اوس هم په دغه ولایت کې د ښځو په وړاندې تاوتریخوالی روان دی او د پام وړ کموالی پکې نه دی راغلی او په لرې او پرتو سیمو کې ښځې له خپلو اساسي حقونو څخه بې برخې دي. د جوزجان پوهنتون د جیولوژي معدن پوهنځي ځینې زده کړالیان وایي که ورته امکانات برابر شي د دوی به د هیواد په بېلابېلو برخو کې چې اقتصادي ګټه ولري کار وکړي. د جوزجان د جیولوژي معدن څانګې چارواکي وایي اوس د جیولوژي معدن او جودوزي څانګې ډېرې کاري ساحې لري چې سرکونه جړوالی او د تونلونو د سولو او نور بېلابېلو څانګې کور څخه کار اخیستل کیږي چې دغه کارونه به د هیواد د اقتصادي سیستم په پاره هم زیاته مرسته وکړي. په بغلان کې د مشروبي الکولو دوې کارخونې کشف او ضبط کړل شوې. د بغلان د پولیسو ویان احمد جاوید بشارت وایي چې پولیسو په لر ځانګړو عملیاتو کې د بغلان ولایت د پلخمري ښار کې دوې د الکولو کارخونې کشف او ضبط کړل شوې دي. له دغه کارخونو څخه 50 لیتره مشروبي الکول او 120 لیتره کشمش چې هم وه ضبط کړي دي. په هلمند کې د افغان ځواکونه او وسلوال طالبان ترمنځ جګړه کې 14 تنه وسلوال وژل شوي او ټپیان دي. ملي دفاع وزارت په خوره شی خبر پاڼه کې راغلی دي چې وسلوال طالبانو د هلمند ولایت په ناوی او نهر سراج ولسوالۍ کې پر افغان ځواکونو باندې برید وکړ چې په پایله کې یو وطن وسلوال وژل شوي او نور ټپیان دي. هلمند کې له څو اونۍ راهیسې د وسلوالو طالبانو او افغان ځواکونو ترمنځ سختې جګړې روانې دي. او سم پام وکړئ څو بهرنۍ خبرونو ته. جو بایډن د امریکا ټاکل شوی ولسمشر وایي که څه د کابینې له ټولو غړو څخه بلد دی خو د راتلونکي کابینې به د ده د پخواني ولسمشر بارک اوباما څخه بیل وي او اوس له بیلې نړۍ سره مخ ده. جو بایډن وروسته تر بریالی کېدو په خپله لومړۍ مرکه کې وویل زه خوشحاله یم چې امریکا په ټوله نړۍ کې لومړی رول لوبوي او دا به د امریکا په راتلونکي کې له ډېرې لپاره مهمه وي چې خپل رول لا هم همداسې ولوبوي. دا سوریه پوځ وایي اسرائیلو بیا په دغه هیواد د دمشق په جنوبي سیمه کې بریدونه کړي دي. داسې راپورونه دي چې په دغه سیمه کې سوریایي پوځیان میشت وو. دا پر سوریې د اسرائیلو دویم برید دی چې ترسره شوی دی. تر اوسه اسرائیلو په دغه اړه څه نه دي ویلي. سوریایي پوځیانو ویلي چې دغه هوایي بریدونو مالي زیانونه هم له ځان سره لرلی دي. او وروستی خبر ده د فرانسې هیواد په ځینو ښارونو کې پر ځینو عامو ځایونو باندې د کرونا ویروس له امله لګېدلي محدودیتونه لرې کړي دي. د فرانسې هیواد ولسمشر ایمانوئل ماکرون په خپلو خبرو کې ویل چې د فرانسې وګړي به راتلونکي کرسمس کې وکولی شي چې له خپلو کورنیو سره یو ځای تیر کړي. فرانسه تر دې دمه 2.2 میلیونه په کرونا ویروس سخته شوي وګړي لري. دا او تر دې دمه د افغانستان سیمې او نړۍ وروستي خبرونه. لمالتیا منړی مننه کوم د خپل پیغام.